شرازو بسم الله الرحمن الرحیم پیوٹ ٹیبل دا پیوٹ ٹیبل پر مرسته پاتې مشتاس کولای سو چې یو ټیبل جوړ کوم خو نسبت ټیبل ته یو څه ځانګړتیاوی زیاتې لري په ساده ټیبل کې مشتاس ساده هغه ته به یو نوم ورکوي هغه ټیبل ته هغه ته څنګه هغه کې فلټر پسندې سره اجرا کولای سو خو په پیوٹ ټیبل کې نسبت مر ساده ټیبل ته څه نور ځانګړتیاوی هم لرو چې را بس پر هغه باندې به هم کار وکړو هغه هم یو باندې وایو د مثال په ډول سردار سیبلس ما جوړ کړ زغوان دې څه پیوٹ ټیبل جوړ کړم مرزه به انسرټ ته فر انسرټ باندې انسرټ فر ټیبل باندې کلیک کوم رینج یا ساحه د ټیبل دی اتوماتیک انتخابي مسلسل سره کچیر نو انتخاب سوی به تاسو پرست لپاره خپل خوښه مرته انتخاب کوي او د بل کار مش کولای سو د بل اکسس ډاټا بیس څخه د بل ایکسل فایل څخه یو ټیبل راوخلو د لیک شیر دو خو زه هغه نه کوم ضرورت هم چې سلیکټ ا ټیبل اور رینج یو ټیبل اور رینج درته انتخابم ایکسل ډاټا سورس به انشاءالله مرته ډاټا مینو کې به وایي چې د بهر څخه مرته ډاټا راوړو پر هغه باندې کار کوم اوس نو دا فیور ټیبل چې جوړه په نیو ورکشیټ کې جوړه کې به داغه جوړ شي ورکشیټ کې اوځایش دی ضرورت هم چې یو نوی ورکشیټ څه پوکه ورته جوړه کړ اوکے باندې کلیک کوو نو اوتوماتیک موږ ته یو نوی ورکشیټ جوړی دا ورکشیټ 3 په نامه سره په دې کې موږ ته یو نوی فیور ټیبل جوړ فیور ټیبل جوړ سو فیور ټیبل ته لکه څنګه چې تاسو دا ټیبل په شکل باندې هم دلته تاسو کولای شئ په خپل خوښه باندې فیور ټیبل ته یو نو مرکه د مثال وړ زړه زمرته هم د ټیبل ته ځد نیم لیست نمبر کوم څه نمبر کوم نیم لیست په نامه سره اوس نو ګورئ ته ټیبل کې کم شی مرسته نه ښکاره کیږي د پیوټ ټیبل څنګه ته هم امدا ده نو زړه زمر ته وایم چې ته مش په ټیبل کې څو کلمونه په دریس کې مرشه تقریبا 15 کلمونه درلود هم چاول کلاس کلم ښکاره اول کم کلم ښکاره کړ کلاس کلم نو واځي ماته ز څو کلاس لرم دوا کلاس تاسو ګورئ پالیس کې ګورئ فشه ټوکی دی ګوري مور جواز د ایکسل او د ورډ شاګردان لرو بل نو شاګردان مور نه لرو نو مور ته څو کلاس ښکارا کړل دوا کلاس یعنی د ډپلیکیټ والیو مور ته نه ښکارا کی یعنی کوم شی لاس وای راغلی د لاس وای پر ځای باندې مور ته یو وای ښکارا کی ډپلیکیټ والیو مور ته نه ښکارا کی دا یو ځنګړتیا اسو او بل ځنګړتیا دا اسول چې پدې کې مور هر وخت کولای سو چې ډاټا د یو هغه کلمونه چې مور ضرورت وي هغه ښکارا کوه کلمونه چې ضرورت نه وي هغه نه ښکارا راځم پس یو ته وایم چې د نیم کلم ښکارا نو وس تاسو ګورئ په ایکسل کې واز یو شاګرد لرو احمد او په ایم ایس ورډ کې بیا موږ دوه شاګردان لرو یعنی هر کلاس لاندې بیا خپل شاګردان لیکل کیږي ورډ سکور هم ښکارا کوم نو سکور ټیک مارک مو دا شاګرد بغل ته سکور ټیک مارک کوم سکور هم سره کوم ښکارا سو دا غره کوم تاسو کولای شئ چې دا فلټر په یو خاص کلم سره تورسوي په یو خاص کلم په کلمونو باندې تقسیم کړي او یو یا درګانو په شکل باندې ولیکي اوس کلاس او نیم چې دی دا د ول د یو لیست په شکل باندې راغ پرګان کې لیکل زیږر تم چې ته داس وک د کلاس نه واخله کلمون ته واړو چې ته واړو کلمون ته واړو نو تاسو ګورئ ته د نمونه لیسو دوه کلمې جوړ کړل یو د ایکسل کلم او بل د چش کلم د ایم ایس ورډ کلم اوس نو کدا هر چا نمرې په ایکسل کې لیکل سی وي په کوم ځای کې لیکل سی وي بل وخت تر واورتي زه ودا بیر د بل وخت تر کدا هر چا نمرې په ایکسل کې لیکل سی په دې معنی چې په ایکسل څنګه کړی او کدا هر چا نمرې په چش کې لیکل سی په ورډ کې لیکل سی په دې معنی چې چې څنګه کړی د ورډ څنګه کړی نو په ایکسل کې مکمل مر 200 دیش نمرې لرو او ټوټل هم 200 دیش ول په ورډ کې مر دا څنګه کړل لرو ټوټل 445 او د ټولو ټیبل ټوټل به 445 وېشت یعنی مر دلته کولای شو چې هر کلم په خپل خوښ په کلمونو باندې تقسیم کوو یا پراګان کې ولیکو داغه د څنګه تاسو کولای شئ په کالو کې فلټر هم سره ورسوي د مثال په ډول زه تاسو ته کلم فلټر ته هم ورځا پکوم چې ځا پکوم فلټر ته اوس دلته تاسو راځي د فلټر د پاره یو جلا خانر دی ځا پکېږي یا که زرا سمپل کار وکم نیم په فلټر راوړم راسته کلم راوړم فلټر ته اوس کلاس میرا وړي فلټر ته د کلم څخه اوس د په کلاس کې موږ څنګه فلټر کولای زه تاسو ته داس کار وکم یوازې ماده ورشا کدان ښکارا دیواز ماده کم شکدان ښکارا کې د ورډ یو ورته ته واز ماده ایکسل شکدان ښکارا دیواز ماده کم شکدان ښکارا کې د ایکسل شکدان ښکارا کې یعنی فلټر د کلمونو د رګان تنظیم د ټول تاسو ډیر پسانی سره اجرا کولای شئ زبراسم بیرته په کلاس کلم ته واړم نو فرګان سونه اوس دلته په والیو کې بیا موږ هغه فلټر لیږدو چې هغه معمولا یو عدد پکې کوي مثال لکه کې مات او داسې نور څه پکې کوي اوس دلته موږ سم اپ سکور لیکلی دي یا سکور باندې کې شي تاسو کولای شئ د دې پرته چې جامع کې نور عملیه هم ورته کوي چې فل سټینګ تر ازي او هم تاسو کولای شئ داسې نور تغیرات پدې کې سبو کې سره کې او له ګالم ته تغیر ولا سي او دا غره کم پدې کې تاسو موږ اپ موټر ریپورت فلټر یا په اسلام موټر را راته واړ موټر کلم تاسو د ډراګ پاورس ټایم کولای شئ راکاشي کې دښې دي پدې کې کم تاسو کولای شئ او یا لمنځمنو راستا کلیک ور باندې وکړي هغه څه پوکي
lemonzes. Remove field power 7 task policy lemonzes. A povalio field setting ki betas policy formula tagir ki. Us dar kam kar ki da gahara formula chidwe mushte mujmara bas. So tam chia. Ye das ka count ek. Ye average robas. Shirobas am average. Okay. Us notas ugori the excel average atadesha sharadre. The word average atavia sharash pash. Our tool list average atashpeta asharia. Salar pinzos. And a tool average mustra wisdom. No parmulem task the galaxy, was mustra da gavalo, chirabas, average travas, maki much maratrista. No fire table kimurda zangar table. Fire table panalas, kimurda zanishanaro, slicer of time latch money satum nikrazo, vainshala prabanikaruko. After the zeniragan, pilduni, bavola, digital, yar is a pakawala, pay charge or all, chinchala makiravandi arabaniba, karu. No other power table was for. The power table from Rasta Bandimus does colors, table, Jurkun is but other table that's Zangatai with Ludin. Charazangatai, she must filter pass any circles per has column key, colors to Chiragan, Kalamun, and Zipa Polapash pass any circle, Avapolapash told us to custom data shuko, custom data to the new custom of Polapashamadi, your columns Karako, your columns are compatible. That told us Mustaskolaski, power table, Kumurta super, Sather table Kidakarnus call. Recommended power tables, Biasmus, the list the Guri. زمور دلست اوتوماتیک زنی پیو ټیبل د خپل ته جوړی انجن جوړ سی پیو ټیبل دی کله زغړ دغه څخه یو راوخل نو ته څه خسبه وکړه یم صاحب دا زغړم چې دغه ول دنه سپو کم سټ کم اوکی نو اوس مکمل زمور پیر شاګردانو نمبر چوړی دی 213 مکمل فرست پوزیشن کې شپږنی به مکمل پاسټ یو زراته سره سیکنډ پوزیشن پنځنی به اوتر پوزیشن یو سرچ پره کله دا جوړ سوی چې شو پیو ټیبل نو ریکمانډ پیو ټیبل کې تاسو کله زن جوړ سی پیو ټیبل راوخل پر باندې کار او پاتس ټیبل موضوع ټیبل موضوع تاسو په هم مینو کې ویلو هماغه موضوع د کچیر تاسو غواړئ چې یو لیست و ټیبل ته واړم ټیبل باندې کلیک کوي ما ټیبل ها سیټرز مو ټیبل هډر لري دا ټیک مارک کوي نو کې کوي نو اوتوماتیک مرته ټیبل جوړ کی بیا نو هغه ټیبل ډیزاین د ایس فار کینسته صرف دا خبره دا چې جوړ شوی ډیزاین نور سره موجود لري او دا غل څنګه الستریشنز پکچر کا غواړئ انسرټ کی آنلاین د ټرینز کا غواړئ پکچر راوخلی او یتا ځین شیفونه هندسي شیفونه کدا غواړئ انسرټ کی او دا غل څنګه سمارټ آرټ سمارټ آرټ کساس پات موږ هوټ کی ویل وچ سمارټ آرټ لاري موږ کولای چې یو پلیس یو پروسس یو جدول یو شجره کتا سوار جوړ کی نو دا غدا پرچیز پاتہ کی سمارټ آرټ څه اما غا موضوع ده نو یو لیست جوړو یو پروسس جوړو یو سائیکل جوړو یو هریکل جدول یا شجره جوړو یو ریلیشنشپ جوړو میټریکس تاسو په ورټ کې پر دې باندې مسلسل ډول سر باس کړی نو کتا سوار چې داس یو پروسس جوړ کی نو درې راځي یو سائیکل جوړو نو درې راځي د چیس غس پاتہ کی سمارټ آرټ څه پاتہ کوي دغه سره سکرین شاټ پر مرسته باندې تاسو پر خپل کمپیوټر سکرین څخه وخت واخلي او یا که تاسو بل ډاکومېنټ دی بل پروګرام در خلاص کړو دغه وخت کولای شئ واخلي ته لیدل پر ځای او دغه سره سره پسې اډز ان مام بورډ کې پر دې باندې کار کوي اډز ان د لاټ تاسو کولای شئ نور اسانتیا وي نور ابجکټونه نور فایلونه د انټرنیټ څخه یا د پلی ستور څخه د البته د مایکروسافټ ستور څخه ورډ یا ایکسل ته اضافه کړئ تاسو به کولای شئ په خوښ په بخلو خوښ په مینو کې فشار دی او هغه فسیلټیز به استعمال کړئ مثال لکه ډکشنری یا دغه رقم کې بورډونه ایموجیز لازم نشته تاسو کولای شئ دا مایا ارز اندلاري سبو کې اضافه کړئ او چارت مو هم په ورډ کې ویلو چې کتا تاسو غواړئ یو گراف جوړ کړئ نو داغه دا پارچس پیدا کوي دا چارت څخه پیدا کوي نو چارت مو هم په مسل دا سره ولې چې ځین لاینې چارتونه دي ځین کالمې چارتونه دي مختلف ډول چارتونه موږ لرو اما هغه موضوع د ایس پارک توفیر نه څه د ورډ او د ایکسل صرف کله چې چارت دونه نه څه پارک ولري نور ما موضوع دا روان تاسو کې انشاء الله موږ تاسو لاین کالم او نو لوز باندې به کار وکړو